अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू څنګه یې مرګرو خې برابر ان شاء الله مرګرو امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک یې نو مرګرو بار بار دا پښتنه مرګري کوي چې لکه څنګه کولای شو په خپل موبایل کې لوګو جوړ کړو صحیح شو مرګرو نو تاسو پر سیټ باندې ښکاری دی ته لوګو ویلې صحیح شو مرګرو خو مرګرو تاسو پاتره پدې باندې البته ما 3 ویډیو غانې ساز کړل صحیح شو مرګرو خو خاص کر مرګرو نه ډیر فرمایش وکونو زه تاسو بیا دا پسلورم ویډیو به زماشي چې زه تاسو در طریقه درو خم تاسو څنګه کولای شئ لوګو جوړ کړئ نو مرګرو دا ویډیو سٹارټ کوو مرګرو کچر تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ په غنټی نشان باندې لازمي کلیک وکړئ چې مرګرو نو دا لوګو جوړول لپاره تاسو لپاره دا اول بر تاسو د پلی سٹور ته لاشي دا پکسارت اپلیکیشن به تاسو دینه انسټال کړئ چې مرګرو چې دا تاسو انسټال کوئ تاسو به پکسارت اپلیکیشن اوپن کړئ چې مرګرو لکه مخکې ما تاسو ویل چې لکه 3 ویډیوګانې البته په نیمه ما جوړ کړل چې مرګرو نو نن زه تاسو په ډیټیل باندې درخې چې تاسو کولای شئ په خپل موبایل کې لوګو جوړ کړئ چې مرګرو تاسو دا اوپن کړئ چې مرګرو دا تاسو څنګه اوپن شو نو تاسو بل ته پر پلس پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ چې مرګرو تاسو څنګه پر پلس پر نشان باندې کلیک کوئ تاسو بل لاندې لاړ شئ چې مرګرو تاسو څنګه لاندې لاړ شئ تاسو بل ته دلته راشي چې مرګرو یو کالر بناواله چې مرګرو نو دلته کالر رالم زیال کالر رالم صحیح شو مرګرو تاسو کم کالر واخلئ نو تاسو به حق کالر راوالی صحیح شو مرګرو تاسو وغیرہ کم ایډز وغیرہ راشي نو تاسو به هغه می دا کیسه شو مرګرو سکیپ پې کیسه شو مرګرو تاسو دلته رالی اوس په تاسو دلته راشي صحیح شو مرګرو او دلته به راشي دا ټولز تاسو ښکاري چې شو مرګرو په ټولز باندې تاسو کلیک وکړئ چې شو مرګرو په ټولز باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو دلته راشي پر کراپ باندې تاسو کلیک وکړئ چې شو مرګرو پر کراپ باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ تاسو بل ته پر ای سکوائر سایډ باندې کلیک وکړئ یعنی چې په سلور طرف تاسو تصویر باندې برابر شي شو مرګرو په سلور سایډ چې پر امن تاسو کلیک وکړئ تاسو بل ته پر لاټي پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ چې شو مرګرو چې تاسو په امن څنګه کلیک وکړئ تاسو بدل ته لوګ راشي شو مرګرو په دې باندې څنګه تاسو ترالي تاسو بل ته 8 فوټو باندې تاسو کلیک وکړئ چې شو مرګرو چې تاسو په 8 فوټو باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو بل ته لاندې لاړ شئ چې شو مرګرو یو فوټو براواله شي شو مرګرو خپل موبایل یو فوټو خو مرګرو زه خپل موبایل نه دا فوټو ډالم د ګیلرای نه چې شو مرګرو تاسو به خپل ګیلرای نه فوټو راواله داسې به برابر کړئ چې شو مرګرو داسې به برابر کړئ چې شو کنه چې دا تاسو څنګه داسې برابر کړئ له ګرسي په خپل ګوت په مدد سره لږ غاټ کړئ چې مرګرو لږ به نور غاټ کړئ چې شو مرګرو خپل ګوتو په مدد سره دا داسې غاټ کړئ چې مرګرو چې تاسو څنګه غاټ کول دلته تاسو پری لاټي پری نشان باندې تاسو کلیک وکړئ چې شو مرګرو خو ویډیو سکیپ کوئ نو تاسو زر طریقه درکو خو صفا واضحه طریقه تر کې چې دینه مخکې ما 3 ویډیوګانې ساز کړو البته مرګرو نوې کتل نو بیا تاسو جوړم چې شو مرګرو دا څنګه تاسو کو تاسو ته ډرا کاری چې شو مرګرو په ډرا باندې تاسو کلیک وکړئ په ډرا باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو بل ته پر کلر پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ چې شو مرګرو تاسو څنګه پر باندې کلیک وکړئ خبرګو تاسو ته تکلیف کوم تاسو تصویر داسې راځي شو مرګرو تاسو پر کولر باندې کلیک وکړئ او دلته ورا کلرونو ټول سره کوي شو مرګرو دا د سور رنگ کوي شو مرګرو دلته تاسو سور رنگ کوي شو مرګرو ټوټل د سور رنگ کوي په لاټي نشان باندې کلیک وکړئ او بیا ورته په باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو ته ګول دایره راوړئ شو مرګرو ګول دایره تصویر به تاسو راوړئ شو مرګرو او دا داسې پول کوي شو مرګرو د جالي کل تاسو کلیک وکړئ په دې تصویر باندې چې زور کوي چې لو وانت با ګول دایره راوړئ دا وراسه راځي خاطر چې مرګرو دا ګول دایره تاسو ښکاري خبرګو دا ګول دایره تاسو راوړئ دا خپل ګوتو په مدد سره داسې لږ برابر کوي شو مرګرو چې اخوا دې خوا نه کوي شو مرګرو دا به تاسو داسې برابر کوي شو مرګرو چې تاسو څنګه برابر کړئ تاسو بل ته لاړ شئ په لاټي پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړو مرګرو تاسو پر هغه باندې څنګه کلیک وکړو تاسو بل ته لږ دی خو راشي شو مرګرو دی ټولز دی آپشن ته بیا راشي شو مرګرو تاسو پر ټولز باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو دلته تاسو ته کراپ بٹن ښکاري شو مرګرو تاسو پر کراپ باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو دا کراپ تاسو ښکاري تاسو پر کراپ باندې دوباره تاسو پر کراپ باندې کلیک وکړئ نو دا کراپ آپشن لري پر دلته تاسو کم دا پالتو زګینان ښکاري وغیرہ کنه دا پالتو کم زګینان چې دا وسته تاسو کاټ کړئ شو مرګرو دا بداسې رانځ دې کوي شو مرګرو دا بداسې رانځ دې کوي شو مرګرو دا بداسې شو مرګرو خپل ګوتو په مدد سره دا داسې کوي شو مرګرو او دلته تاسو پر لاټي پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو پر لاټي پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو بل ته راسي وکړئ شو مرګرو دلته به دا پر سیو پر بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو ته بدلای کی درخم تاسو نه مزیدار لوګو زمونږ جوړه شو شو مرګرو
نو مرګرو تاسو ته پته چې دا زموږ څلورمه ویډیو ده، خاص کر په دې دغه باندې زه خاص کر خپل مرګرو نه درخواست کوم چې لکه دا ویډیو په سمج سره وګورئ، ځان په پوه کړئ. نو ښه مرګرو دا تاسو کتئ چې څونه مزیداره لوګو زموږ راغلی شو مرګرو. دا تاسو څنګه په یوټیوب باندې وروخیږئ نو تاسو ته به صرف دا ګول دایره دا زیګنان به صرف ښکاري شي مرګرو. دا پالتو زیګنان چې دا به ورته نه راځي شو مرګرو. نو په دغه طریقه باندې تاسو خپل لوګو جوړولی شئ، پروفیشنل لوګو صحیح شو مرګرو، او هغه په خپل چینل باندې بیا لګولی شئ صحیح شو مرګرو. نو په دغه چینل په دغه طریقه باندې تاسو خپل چینل لوګو جوړولی شئ صحیح شو مرګرو. نو انشاءالله مرګرو پر نننۍ ویډیو کې همدومره داسې معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ، په ګنټې نشان باندې لازمي کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو. انشاءالله مرګرو په بلې ویډیو کې ملاویږو. د الله په امان.